سیټینګ د دې ګران دی کسان سیټینګ هوی بدونه مشکل نه دی کوم کوم پروګرامونه لپاره پرند باندې ورکی بس دا چې کوم دی اسلامي پروګرامونه او جلسوله سو تی اخلي پټ راته وای سومره ریټ سری بس ریټ د سو پیټه غواړي نو غي مطابق به ریټ دا څنګه د پیټو مطابق دو پیټو 3.5-4000 روپۍ چې کوم دی مړ 1,10,000 باندې مکمل سیستم کې 1,10,20 باندې خسته سره کلار باندې ورته چولم خوړې شي زمونږ په 1,16,000 روپۍ پوره راغلي 1,16,000 راغلي 1,16,000 کې مکمل سیستم اخیسته دا تیار روزګار دی او دا په دې کې مستا ثواب هم کېږي ته خو سیر اسلامي پروګرام نه ورکی ډنګ ډنګ نه ورکی او یو مکسر او دا سره الله کدا خبره واوري ښا سربندې ورځ هم دی او الیکشن هم یو ځای رالې نو بس پروګرامونه ډیر زیاتی ها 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 دا ته اوس وایا 10 پروګرامونه اډر کښتا ودی ګرا سپینګیره وي سپینګیره اډرونه ته علی کسنګ او جی نوم دی وایا کفایت الله کفایت الله اډرونه دی نا ته دوړې یو ځای کسنګ او جی واو دا پارتنرشپ اغیستې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الیکشن دے جلسی دی خو پدی کی روزگار ہم دے یاسر عمر بیرا سره دی ڈی جے ساؤنڈ سسٹم پدی روزگار ہم پویو مر جلسی نہ فائدہ چا تک روزگار پک شروع کی جی یاسر بیڈی ڈر خان دے السلام علیکم وعلیکم السلام لکہ چ پ جلسہ کی دس ہوا ہاں کنا دا سری دا دے ڈی جے ساؤنڈ سسٹم دا رے سوچین لے جی زبردست دا بار چینل دی دی تا بار مائیکوں لگی دی صحیح دا دار دی سیٹنگ دی دا اس رومر بی دی اس رومر بی دتو دتا سپرینڈ باندې ور کوي او جی او دې سپیټی سوري تا سره مون سا پیټی ډیر دی دې ټیم کې سول لګو ولي ګوري واغره لګیدلې ورګه سپینګری ته روسته شه کنه ته یو واغره لګیدلې او یو واغره لګیدلې دوه پیټی دی لګو ولي او دا ټول ځای کور کړی ته ګورا پروګرام پروګرامو شو اس رومر بی خان دی خلک کار سکی خدا به سور کی اس رومر بی دتو دتا سپرینڈ باندې ور کوي او جی او خپل ور سازي او جی سیٹنگ دے گران دے کسان سیٹنگ ہوئی بدونه مشکل نہ دی الکان زم دے پ سیٹنگ پی گما ہا سیٹنگ دے آسان دی ڈیرے کبڑی ہو پک مشکل دے تے کم کم پروگرام ل پرند وانی ورکی بس دا چکم دے اسلامی پروگرام نو جلسولا اسلامی پروگرام نو جلسولا سو تی اخلی پٹ رات ہوئے سمر ریٹ سری بس ریٹ اندازہ تا سو پیٹے غواڑی نو غی مطابق بے ریٹ دا سنگ دے پیٹو مطابق دو پیٹو 3.5-4000 روپے چکم دی 3.5-4000 صحیح دا کاغذ جلسہ یو کاغذ اسلامی پروگرام صحیح دا کرا دا نور دا کان ہو ڈنگ ڈنگ لم ور کی خودی ڈنگ ڈنگ لنا ور کی ہا یا سر بھائی چل خوری ورتو خورا تے مارکیٹ ما پخپلا وانی کتل پو لاہور کی پہال روڈ وانی کم جے کی تارا سسٹم اخیستی مو ہول تے پشاور کی اخیستی دے ہوئے پشاور کی چان اخیستی پشاور کی کم دے دی دغه کی مغستی دی دا گھنٹہ گھر کی سفینہ او جی سفینہ والے اخیستی بالکل سفینہ والے اخیستی کہ نمبر وسو نمبر ہم تے زوالم شیئر بیکم گران دی اخیستی کرزان دی اخیستی رات منتو تقریبا دا چے دا مکسر ل پسو دا کریتا مکسر وئی خمر کرو دیتا مکسر وئی آغا سپیکر دی دا به کی مختلف تارونه دی دا ور سمای کو نه دی او سو ورسا دا سٹینو نه دی خاص ټینی نه او ډایس خو دوی خپل ډایس خو تاسو نه ډایس د دوی خپل له هوشته مګ سم دا داری ته په سو باندې اخیستې دی دا مکسر ما په 45000 روپیا اس بار چینل لته په 45000 اخیستې دا د کی اډیو دا خو یوز دې کنه ویلې ته اخیستې دا نه ویلې نه په 45000 ته کړي ټونه دی خو زی نه نه بس ټونه دومره نه دی خو زی دی کی اډیو بار چینل مکسر دارے و پینتاری زار تے پیسٹو پیٹائی پیٹائی آگلے شاعتا لالا لالا پا 25,000 روپے یوا پیٹائی 25,000 یوا پیٹائی تا سو پیٹائی اخیستی ما جی کم دے شپاگ شپاگ لکہ جو سوک دو پیٹائی علی کار پی روانی آو جی دو پیٹو 25-25-50 50-45-95 مائکونہ گران نکار زانی مائکونہ جی کم دے اوز پا 2,000 روپے یوا مائک دے بیکارم پاکشتا سو مائی کبا لگی دو مائی کبا نی خزبردست کار گی چی دو مائی کبا دو نی چار پیچان میں چار سوش نانانوی تور نہ کمڑا پک لاک 10,000 باندې مکمل سسٹم کی 1,10,20 باندې خسته سلا روان ورته چولم خوڑے شی زمون پک 1,16,000 روپے پورا 1,16,000 راغلی 1,16,000 کی مکمل سسٹم اخیستی دا تیار روزگار دی او دا پدی کی وستا ثواب کی تو غیر اسلامی پروگرام نہ ورکی ڈنگ ڈنگ نہ ورکی او یو مکسر او دای سره الله کدا خبر وا وری ها دا اخرت خیال ساتي ډنګ ډنګ او دم توب لمه ورکوي او اسلامي پروګرامونه لورکوي او جلسي خو چې د ورځې یو دوه پورا دی کنه یو دوه چې وي وسا هک کاپی کار دی ټیم کې خو په بوکینګ هم ډیری بالکل دی ټیم کې رشم ډیری پروګرامونه هم ډیری کسوک خجی د سربندې ورځ هم دی او الیکشن هم یو ځای رالې نو بس پروګرامونه ډیر زیاتی دا راته اوس وایا 10 پروګرامونه اډر کښتا ودی ګراس پینګیره وي پینګیره اډرونه ته علی کسنګ او جی نوم دی وایا کفایت الله کفایت الله اډرونه دی نا ته دوړې یو ځای کسنګ او جی واو دا پارتنرشپ اغیستې
هاپا پارٹنرشپ باندې هم دوه سواله لکه که چا سره پیسې نه وي په پارټنرشپ کې مخېستی شي یا سر به خپل نمبر ورته ووایي که څوک تاسو د سوڼ مشوره کوي مشوره ورکولی شي که بلکل نمبر به اوچتی که نه نمبر دې ووایه 0348-98-024 او دا په کومه علاقه کې ته پرنټ ورکې که څوک تا نه دا غواړي ضلع چار سدا کې نمبر دې پرالي هلکه که چا په کري په کاري دار سړی حاضر دی یوان سړی دی او زی پرس ته نه پیژنم ښه ایماندار سړی دی او که نه څوک دا سیستم غواړي دا په خپله باندې مصري د پروژونو کې لاړي د پروژونو د سیګانو زموږ ورسره واسطه ځکه زموږ الکتریکل اپلاینسز دي نو که څوک دا غواړي د سیستم اخیستل یا سر بهیې سره رابطه وکړي که څوک یې پرنټ غواړي سړی را حاضر دی ماشاءالله یا سر بهیې تاسو له بکس هم سازه کړې ده ګوره کم روزګار چې قدر کوي هلته به ګلونه وراچي دی ورته ګل ورچولې یا سر بهیې ښه زنده آباد دا د میکونو ډبې دي بکسا دې ولا ګران سازه کړې کار ځان په 7000 1,16,000 چې د خرچه راغلې وه د بکسي سره وه بکسه راغلې نه علاوه 7000 لږ 1,16,000 خرچه پرې راغلې ته پرې بنده کړه بکسه چې څنګه ښکاري ماشاءالله لکه محفوظ نه و چاته پته هم لګي چې دی سره اوړه ده ویری ګوډ سر بهیې ډېره مهرباني قدر وکړه الکه شیر یې کوي مسلمانانو ته فایده وکړي ویډیو کتل خو راولو ډېره مهرباني جي الله حافظ.